خوماتا بکو خان خاري وني چلار ته پتا لکم اے اكو خان لالا مخماروا خبراتكم چی شه ده بکو خان خیر شه د پلار مینن نکاح تړلې کیږي دا سیمې د خدای نیک بخت ما به دروغ غنلا د زمیر ګل دوله پرشتیا د وطن نزيده وادي چا سره ده وماغه بورکا په سر پسې ګول ډیر مکار خزدا ټول جیدات بزان په زولي کی دا څه کار وکړ ته ګورته ځه زه خو پور دل پسې ورتلم خو نه اوس پور دل پسې نه ورځم اوس به د پلار ته ورځم او دا ته پوس به ته کوم چې دا دې چی شه وکړ د خدای په باد باد څوک داسې کوي لکه تا چې وکړ ګوره کو خان زه په نورو خبرو نه پوهېږم دا کار مې تا ته په حواله کو ته پوه شه او ستا کار او زه دنه لاړم ته ځه بس خدای دې پکې خیر واچي نو پلاره نو په تا هم لا چا ډزې کولې یا ماولا دا پلار نه مې لږ عقل ورکې ته ځه کنه به چی چې دپاره ولاړې ته ځه او زه ورپسې ورځم دالې ودرګه زه دې خپل پلار سره یو دوه خبرې کوم تاسو موږ نه تپوس کړی چې ته ودونه کوې وغلی کېنره تا نه به له څه شي تپوس کوم زماره زما خبرې ته پلاره واکې ده غلطه کې او بیخي غلطه کې ولې غلطه کوم څومره موده وشله دواړه وروڼه ما له په شریکه یو وعدو نه کړی شو ما ځان له وعدو کړو د ټول جیداد ګوته مې ښځې پسې ولګوله او غلطه دې وکړه ګوره مکړې وایم زه به دې خوښ شم پلارو زه به دې خوښ شم غلطه دې کړې او د غلطې جواب به غلط در کوم بس رای کراله ما وعدو وکړو او ځه الکه وباسې اله پلاره ستا به زه خوښ شم اوس به دې خوښ شم چې زه تا سره کومه لوبه کوم الله دې پکې خیر واچي اوس داسې کار کومه په کوخان پسې ورځمه او به کوخان ته ویم چې ته به لاړ شو د بورکه په سر نه به ګوته ولګې د جایداد ځکه چې پلار دې ټول جایداد بورکه په سر پسې کړی دی او بیا ګل خان پسې ورځم او ګل خان ته م ویم چې ته م ورشه پریږده چې لوبه ګرمه شي خپلو کې ونخلېږي او دواړه خدای تباه کړي او ټول جایداد ما ته پاتې چې بغیر د وینې بله لار نشته ولی زما دماغ خراب دی چې زه بورکه په سر ته له جیداد ګوتې لګوم ته وګوره زما ګوته لګېدلې نه ده اوس به منکر شم زمیر ګله سونه هوښیارې خلک د شپې جنګ روړي ودونه کوي ما پر او رس کې ځان له ډولې راوړه یجینې ودرېږه یجین زما له جیداد کاغذ یې واغوښتو لاړه هر یو سړی هم زما له جیداد غل دی یاره خو نو خو زه خیر تش کاغذ دې وړي ما پې ورته کومه ګوته لګولې ده